الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد فماني الله پوئیگی کتاب انزل إليك دا کتاب دے چه نازل شوه تاتا فلا يكن في صدرك ندوی پسینستا کی حرجن ستنگسیا منه در سولو د دینا لتنذرا دی د پارا چو یریتو بی پدی سرا و ذکرا و نصیت دے للمومنین د پار د مومنانو اتبعو تابداریو کئی ما داغسو انزل الیکم جنازی شوی تاستا من ربکم د طرف دربستا سنا ولا تتبعو او تابداری مکوئی من دونی ما سوا د اللہ نا اولیاء د نور مددگارانو د نور دوستانو قلیلا ما تذکرون ډیر لږ دی چې پند اخلی تاسو وکم من قرية او سمرا د کلو والونا اهلکنا هلاک کړي دي مونږ دی لرا فجاء باسنا را بغی دیتا عذاب زمنگا بیاتن دشبی اوم قائلون یو با دی د غرمی خوب کون کی فما کان دعواهم نو بلن د دی از جاءهم کلا چرا بغی دیتا با سنا عذاب زمنگا الا ان قالو مگر دا چوی بدی انا کننا ظالمین یقینا یو منگ ظالمانو فلنسألن الذین زرد چه تپوس بوکم داغ کسانونا ارسل الیهم چلی گل شوی دیتا پیغمبران ولنسألن المرسلین او زرد چه تپوس بوکم د پیغمبرانونا دلی گلو شونا فلنقصن علیهم بعلم فاسخامخا بیان بوکمنگا پدی بانی بعلم علم خپل سرا وما كنا غائبین او نیو منگنا خبرام